أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض فمن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يصارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. نانی درس کے انشاءاللہ العزیز سورۃ مائدہ پارہ نمبر 6 رکوع نمبر 8 آیات نمبر 51 52 53 درې آیاتونه چې نو هغه به ویل کېږي. اوس دې آیات کې الله جل جلاله فرمایي اے مؤمنانو تاسو یهود او نصارا چې نو هغه خپل دوستان مه جوړوئ. بعضهم اولیاء بعض دا دوی ځینې د بعضو چې دی نو هغه دوستان او ملګري دي. اوس دې ځای متعلق چې نو حضرت مفتی شفیع رحمه الله چې نو هغه خپل معارف القرآن کې د علامه طبري رحمه الله چې نو هغه د اکرمه رضی الله تعالی عنه نه یو واقع چې نو هغه نقل کړی ده. وایي چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام د کله مدینه منورې ته هجرت وکړ او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینه منورې ته رانو. نو په هغه وخت کې مدینه منوره کې د یهودو چې نو هغه څخه ډلې پاتې کېدلې چې یو بنو نذیر وه، یو بنو قریظه وه، یو بنو قینقاع وه. په دې کې حضور علیہ الصلوۃ والسلام د بنو قریظه سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عهد وکړلو چې تاسو به زمون خلاف چې نو هغه نه جنګېږئ او زمون خلاف چې څوک جنګېږي نو تاسو به د هغوی سره تعاون نه کوئ بلکې زمون به مدد او تعاون به کوئ. او حضور علیه الصلوۃ والسلام ورته وفرمیل موږ به ستاسو خلاف چې نو ستاسو سره به هم نه جنګېږو او کم خلک چې ستاسو سره جنګ کوي نو موږ به د هغوی سره مدد او تعاون نه کوو بلکې موږ به ستاسو سره چې نو هغه مدد او تعاون کوو. نو کله چې دا معاهده وشوله نو دې کې لازمي خبر ده د هغوی د مسلمانانو سره د هغوی سره چې نو هغه تعلقات او دوستانه هم شروع شوله. نو چې کله تعلقات او دوستانه دا ولې نو یهود چونکې هغه یهود د دوی د خپل چې نو هغه شرارتونو نه د خپل کارونو چې نو هغه دوی قلاریږي نه څه وخته پورې دوی په دې معاهدې باندې ولاړ ول خو بیا دغې نه وروسته دوی ورو چې نو هغه غدر شروع کړلو. نو چې کله دغه غدر دوکه شروع کړله نو یو پیر دوی نو مکې مشرکانو ته خط ولیږلو او دا خط کې ورته دا ولیکل چې تاسو راشئ زمونږ قلعې ته، زمونږ په قلعه کې به زمونږ سره پناه واخلئ، موږ به ستاسو سره نو مدد او تعاون کوو او تاسو په حضور علیه الصلوۃ والسلام او د هغه په صحابه او مسلمانانو باندې حمله وکړئ. حضور علیه الصلوۃ والسلام ته الله جل جلاله وحی په ذریعه یا بل یو طریقې سره حضور علیه الصلوۃ والسلام ته د خبرې اطلاع وشوله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې نو هغه صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین د هغوی یو دسته ولېږله چې لاړ شي دغه کسان چې نو هغه گرفتار کې ونیسي. هغوی د هغوی په تعقیب پسې ووتل، کسان یې ونیول، د دوی دغه سازش چې نو هغه یې ناکامه کړلو. نو چې کله دغه سازش ناکامه کړلو الله رب العزت د آیاتونه هم راولېږل چې مسلمانانو تاسو یهود او نصارا چې نو هغه خپل دوستان مه جوړوئ، مه نیسئ، دوی سره د زړه محبت او تعلق چې نو هغه مه جوړوئ، دوی چېرته هم د مسلمان چې نو هغه خپل کېدلی نه شي. نو دوی چې کله دغه وشولو نو په دغې باندې په هغه وخت کې چې نو هغه حضرت سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه د ډایرک اعلان وکړو چې زما د هغوی سره بالکل بایکاټ، زما د ورسره اوسه پورې سوره موالات ول سوره تعلقات ارسول هغه ټول زما ختم. دغه وخت کې نو د سره یو بل کس نو هغه د قبیله خزرج چې نو هغه مشر عبدالله ابن ابی ابن سلول منافق چې نو هغه هم ولو
نو دغه عبد الله ابن ابي چې نو هغه د زه خو د دوی سره چې نو تعلق نشم ختموله. تاسو ته پته بنئ فتر الذين في قلوبهم مرض يصارعون فيهم يقولون نو دغه عبد الله ابن ابي دغه منافقانو نقشه ان تصيبنا دائره مونږ یریګو کسباره باندې سه حادثه راشي سه مصیبت او تکلیف راشي نو دوی بیا زموږ سره تعاون کوي او تاسو وایي د دوی سره تعلق چې نو هغه ختم کوي. نو که د دوی سره مونږ تعلق ختم کو نو سبا د پاره بیا زموږ سره تعاون چې نو هغه څوک کوي. دی چې نو دا خبر وکړه الله جل جلاله تاسو د دوی سره قطع تعلق چې نو هغه کوي. الله رب العزت فعسى الله ان ياتي بالفتح او امر من عنده نزدې چې الله رب العزت چې نو هغه فتح راولي او بیا دغه نه لکوټي وخبات چې نو هغه فتح مکه هم وشوله. الله رب العزت چې نو مسلمانان مال غنیمت نه مالامال کړل خیبر هم وشوله دا ټولي فتح الله پاک راوستلې او امر من عنده یا د الله طرف نه یو بل امر کې حضرات چې نو فرمایلی دي چې د دې چې نو منافقانو حالت الله پاک منکشف کولو د دې حالت چې نو الله پاک خو دلو فیصبحوا على ما اصروا في انفسهم الله ویني دوی بیا شول چې نو هغه په خپل دوی په نفسونو کې چې کم خیانت دی پټ کړو او کم منافقت پټ کړو نادمین پاغه باندې شرمنده شول. دی خو برړه کې چې نو هغه دغه خبره پټه کړې وه چې مونږ د دې مسلمانانو سره تعاون په دی وجه باندې چې نو هغه نه کوو چې دا خو دوی چې نو هغه لږ یو موټی خلک د سبا دپاره به دوی ته شکست میلاو شي ختم به شي بیا به د دې یهودو سره مشرکینو سره څوک چې نو هغه جنګ کوي نو مونږ به ورته وایو چې ګوره مونږ ستاسو د مخکې نه ملګرو. او چې کله مسلمانانو محکم چې نو هغه عزم وکړلو الله رب العزت چې نو هغه ختم کړل او مسلمانان چې نو هغه قائم او دائم پاتې کړل. دغه چې نو هغه سبق الله رب العزت تر د قیامت پورې مسلمانانو لور کو چې دا یاد ساتي دا يهود نصارا چې نو هغه چرته تاسو خپل دې نشي نه چرته دوی تاسو سره چې نو هغه تاسو په خېګړه باندې راتلی شي. دوی به همیشه هغه کار کوي چې په هغې کې ستاسو چې نو هغه د دنیا هم تاواني او د آخرت چې نو هغه هم تاواني. او په دغه تاریخ باندې سړی نظر او جواچي نو یقینا څومره چې هم نقصانات د دین چې نو هغه مسلمانان ته شي د بل چا چې نو هغه نه دي شوي په خپل ملک باندې په هر صورت باندې چې باندې باندې په سړی زور نظر تاریخ وګوري دا ټول واقع دي ځکه الله ویلي دي او الله چې کوم خبره کړي هغه بالکل حق او سچي. څنګه بنگلاديش چې تلو په سکه تللی دی چا پوهه د دنیا شي خبرې دي. نو بهرحال اوس د دوی سره چې نو بعضې تعلقات الله پاک چې نو هغه جایز قرار کړي تجارت شروع دا سره کولی شي احسان په تور باندې چې نو هغه سره کولی شي چې دوی ستا د دین اسلام نه چې نو هغه مطمئن شي دین اسلام چې نو هغه خوبۍ نه مطمئن شي نو دغه خصلو همدردي دا چې نو هغه سره کولی شي خو د زړه متعلق او د زړه محبت د دوی سره نشي کولی ځکه په دغه محبت کې د بیا د غیرو چې نو هغه جاسوسي کوي او د مسلمانانو حالات چې نو هغه د مسلمانانو دشمنانو ته چې نو هغه ظاهري. نو د یو جنا الله جل جلاله دا آیاتونه راولېږل یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء تاسو د يهود او نصارا چې نو هغه خپل جوړ دوستان دوی چې نو خپل مرګري مګنئ بعضهم اولیاء او بعض د کافرانو بعض د بعض مرګري دي. ګور کم وخت کې الله رب العزت چې نو هغه دا خبره کړي اوس تاسو مګورئ ټول کافر چې نو هغه دوی د یو بل دشمنانی خو چې کله د مسلمان خلاف شي دا ټول به بیا چې نو هغه په یو ځای باندې راجمع کیږي د دې ټولو بیا په آپس کې محبت تعلق او دا دنیا خبرې چې نو هغه جوړېږي. الله وایي دی چې نو هغه بعض هم اولیاء او بعض د یو بل مرګري دي خو د مسلمان نه مرګري دي او نه د مسلمان چې نو هغه مرګري کېدی شي. ومن يتوله منكم فانه منهم الله وایي چې تاسو کې چې د دې سره د رړه محبت او تعلق چې نو هغه وکړلو فانه منهم نو دی به دا غوي نه اوس د هغوی نه چې نو هغه کېدل نو دوه وجې دي یا خدا د که چېرته دی د هغوی په کفر او د هغوی په دغې غلط کارونو باندې په غلطه عقیده باندې د زړه نه خوشحاله نو بیا خو مخکې نو هغه موږ هم څو پیر ویلي رضا بالکفر کفر باشد چې کله دوی د هغوی د کفر د وجې نه د هغوی سره محبت ساتي دا سړی هم چې نو هغه د ایمان نه خلاص شو په ورځ د قیامت به چې نو هغه به د دوی سره حشر کېږي العیاذ بالله. او دویم چې نو هغه دا دی فانه منهم که چېرته دوی چې نو هغه د هغوی سره د کفر د وجې نه محبت نه کوي دنیا په وجه باندې چې نو هغه محبت او دا ورسره کوي نو دغه محبت بیا د دوی سره ناجایز دی نو دا بیا وعید دی. الله وایي دا به د دوی سره چې نو هغه ځکه مخکې حدیث مبارکه موږ ویلو من تشبه بقوم فهو منهم الله وایي چې د کم قوم مشابهت چې نو هغه اختیار کړلو دی به د دوی سره چې نو هغه شمارلی کېږي.
ان الله لا يهدي القوم الظالمين. الله هدایت نه کې قوم ظالم ته. فتر الذين في قلوبهم نو علاوه تو بین آی کسان لره چې هغه پړونه کې مرض د نفاق چې نه هغه پکې دی. یصارعون فيهم چې هغه به د دې دوستۍ ته منډ چې نه هغه وي. یقولون اوای نخشا مونږ یریګو ان تصيبنا دائره چې موږ ته مصیبت او تکلیف چې نو هغه راورسي. الله وی مصیبت او تکلیف حادثه راوستل حادثه لري کول دا د الله کار دی. مخلوق په خپل مخلوق دی چې یو سړی د ځان نه دی او شي دفاع نشي کولی هغه به د بل نه چې نو هغه سوکي. فعصى الله ان ياتيه الله وی نږدې ده چې الله پاک چې نو هغه راولي فتح لنا یا امر بلنا فيصبحوا على ما اصروا في انفسهم نادمين. ويقول الذين امنوا نو بیا چې کله په ورځ د قیامت باندې یا دنیا کې هم الله رب العزت خدای او خصوصا په ورځ د قیامت باندې چې بیا کله دغه منافقان خدای شي او دې ټول الله رب العزت جهنم ته جنو جمع کی په جهنم کې د دې نو هغه حشر کېږي. نو په هغه وخت کې به یقول الذين امنوا مسلمان وای اهؤلاء الذين اقسموا بالله جهد ايمانهم ادا خو هغه کسان نه دي په دنیا کې بجدي مضبوط قسمونه خوړل او دوی خو به دا خبره کوله انهم معكم چې مونږ زر بالکل خستاسو سره مونږ خو ایمان قبول کړی دی. دا خو هغه کسان نه دي اوس خو د دې حشر چې نو هغه د منافقانو په شانتي د دې حشر چې نو هغه خو د کافرانو سره کېږي. الله وی دا دغه منافقت په وجه باندې اوس به د دې حشر دا غوي سره وشي. حبطت اعمالهم د دې عملونه ټول ضایع شو برباد شول. فاصبحوا خاسرين او بیا شول چې نو هغه نقصان مندون کړه. الله دې موږ د ایمان او د آخرت د زوال او د نقصان نو ساتي. یا ایها الذين امنوا اے مؤمنانو لا تتخذوا اليهود ما جوړوي تاسو يهود او نصارى او نصارو لره اولیاء دوستان بعضهم بعض د دین اولیاء او دوستان دی بعضین د بعضو ومن يتولهم او څوک چې دوستی وکړي د دین سره منکم لتاسنا فانه نو بشک غمنهم لدین دی. ان الله بشک الله پاک لا يهدي القوم الظالمين هدایت نکي قوم ظالم تا. فتر الذين پستو بینه آی کسان لره فی قلوبهم چې پرونو دا کوي کې مرض دی یعنی د نفاق یصارعون چې هغه به منډي وهي فیهم د دې د دوستۍ کې یقولون هغه وای نخشا مونږ یریګو ان تصيبنا دا چې وبرسیږي مونږ ته دائره سم مصیبت حادثه. فاص الله پس نږدې ده چې الله پاک آیات یې راولي بالفتح فتح لرا او امر یا بل یو حکم من عنده د خپل طرفنا فیصبحون پس شبتی علامه په هغه سبانه اثر چې پټول دی فی انفسهم په خپل ځړونو کې نادمین شرمنده. ويقول الذين اوایبا کسان امنو چې مؤمنان دي اهؤلاء الذين ايدخوا کسان دي اقسمو چې قسمونه به خړل بالله په الله باندې جهد ايمانهم مضبوط قسمونه انهم چې یقینا منګل معكم سره حبطت برباد شو ضایع شو اعمالهم عملون دوی فاصبحوا بیاشون دوی خاسرین نقصان مندون کی. یا ایها الذين امنوا اے مؤمنان لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء مجوړ يهود او نصارى له دوستان بعضهم اولیاء او بعض دي زنی د زنو چې نو هغه مرګري دي. او مې يتولهم منكم او چې دوستان او کړه د دې سره تلتا سنا فانه منهم نو یقینا هغه بد دوی نشمار لیکيږي. ان الله لا يهدي القوم الظالمين الله هدایت نه کوي قوم ظالم ته. فتر الذين في قلوبهم تبين اي کسان لره چې داغوی پرړونه کې مرض د نفاق یصارعون فیهم چې هغه به منډي وي د دې محبت ته. یقولون اوای دغوی نخشا مونږ یریګو ان تصيبنا دائره دا چې ورسېږي مونږ ته حادثه. فاص الله پس نږدې ده چې الله پاک آیات یې راتلبو کې بالفتح په فتح سره او امر یا په بل یو حکم من عنده د خپل طرف نه. فیصبحون پس شبدي علامه په هغه سبانه اثر چې پټ به ساتلو فی انفسهم په خپل زړونو کې نادمین شرمنده. ويقول الذين اوایبا کسان امنو چې مؤمنان دي اهؤلاء الذين ادا کسان دي اقسموا بالله چې قسمونه به خړل په الله باندې جهد ايمانهم پس مضبوط قسمونه انهم چې بشک دین معكم تاسو سره دي. حبطت احزایش اعمالهم عملون دي فاصبحوا او پشول دي خاسرین چې هغه نقصان مندون کی.